د سلام پر وړاندې کولو سره د 11 بجو خبرونو ته خراغلاست. د ننګرهار پاس کې مینه ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې شپږ داعشیان ووژل شول. د ننګرهار د امنیت قمندانې ویاند حضرت حسین مشرقي وال وایي دغه کسان تېره شپه د یادې ولسوالۍ په ګورګوري سیمه کې د افغان ځواکونو د شاهین 25 عملیاتو په ترڅ کې وژل شوي دي. د نوموړي په وینا په دې عملیاتو کې افغان ځواکونو او د سیمو اوسېدونکو ته زیان نه دی اوښتی. اروپایي ټولنه وایي پاکستان هڅه کوي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ترینګلې کړي. دا یادې ټولنې د پارلمان یو شمېر غړي وایي د دواړو هېوادونو د حکومتونو ترمنځ رامنځته سوې بې باوري له پوځي لارې نه حل کېږي، بلکې ډیپلوماتیکې حل لارې ته اړتیا لري. د افغانستان سرحدي ځواکونه په خپله خاوره کې د پاکستاني ځواکونو د اټکلیزو عملیاتو د مخنیوي لپاره لازم چمتووالی لري. د هېواد په ختیځ کې د سرحدي پولیسو د لومړۍ لواء قمندان وایي افغانانو له ترهګرۍ سره په مبارزه کې قرباني ورکړي او که کومې وعدو غواړي چې په افغانستان یرغل وکړي نو د افغان ځواکونو له سخت غبرګون سره به مخ شي. د افغانستان سیاسي نظام به دوام او ټینګښت پیدا کړي. ولسمشر محمد اشرف غني چې د مارشال فهیم له پوهنتون څخه د افسرانو د فراغت په مراسمو کې خبرې کولې ډاډ ورکړ. هغه کسان چې د افغانستان د نابودۍ هیله لري نو دا هیلې به له ځان سره ګورته ویسي. ښاغلي غني د امنیتي ځواکونو په لیکو کې فاسدو کسانو ته خبرداری ورکړ چې دا کار به یې بې ځوابه پاتې نه سي او تر قانوني څار لاندې به ونیول سي. داعش او القاعده دواړه په افغانستان کې وارداتي ډلې دي او د هېواد راتلونکي لپاره هیڅ پروګرام نه لري. د اروپایي ټولنې د پارلمان پلاوی چې کابل ته راغلی دې موضوع ته په نغوتې سره د ترهګرۍ په وړاندې د سیمه ییزې مبارزې او په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت غوښتنه کوي. او د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به تر راتلونکي یو ساعته پورې په خپله څلورمه نړیواله 500 ورځه لوبه کې بیا هم د زیمبابوې د ملي لوبډلې په وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. دغه لوبې چې د روانې زیږدیزې میاشتې په 14 نیټه د زیمبابوې په کوربتو پیل شوي، تر اوسه په دریو ترسره سوو لوبو کې دوه افغانستان او یوه هم زیمبابوې ګټلې ده. د دې ونیول ده چې د 50 نړیوالو 500 ورځو لوبو د څلورمې لوبې د ګټلو په صورت کې به د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د یاد سیاري تلولي خپله کړي او که زیمبابوې وګټي نو د لوبو لړۍ به مساوي او وروستۍ لوبه به سبا نه بله ورځ ترسره شي. د دې مال خبرونه همدومره ول. بل خبري سرویس مو یو ساعت وروسته خبرېږي. تر هغه د الله پامان.